السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ مرګرو نن زموږ ډیر وخت بعد یو ولاګ پوسټ کیږي او دا به نن تاسو ته شو کوم خپل د پیرټ بیگ چرګانو روټین او ورسره چې دی دا کومه چرګه چې مخامخ دا یو دا کړوکه شوې ده او بس مونږ اوس راوویسته که نه چې 15 ورځو نه دې له اوبه هم نه وې څښلې دانې هم نه وه خوړلې مونږ ورته بدن نږدله خو دا به خفه وه نو نن مې راوویسته ده او اوس بیا د پنجرې ته روانه ده او ورسره دا چرګان دي د خیره سره او دا چې دي دا پټاګان دي فلحال لپاره خو دا مونږ نه خرڅو او دا ورسره یو چرګه ده اصل کې مونږ مال د خدای 4 چرګې کینولې دي او د یو چرګې خو لږ ټایم دی بس 27-28 تاریخ له به انشاءالله بچي روړي او د یو میاشت بچي چې دي انشاءالله دا یې بوکینګ شروع دی او که څوک یې اخلي نو مونږ سره رابطه وکړئ په احمد عمر فارم باندې زمونږ د ټیک ټاک چینل هم دی په احمد عمر فارم باندې زمونږ د فیسبوک چینل هم دی په احمد عمر فارم باندې زمونږ د یوټیوب چینل هم دی نو که څوک رابطه کول غواړي په هغې باندې مونږ سره رابطه وکړي انشاءالله مونږ به وله دا چرګان ورکو انشاءالله د یو میاشت بچي به بوکینګ سټارټ دی او که نور څه پکار دي هغه به موله انشاءالله ورکو دې سره به زه تاسو ته نن یو چرګ نیم بل ښیم دا خو بس مونږ خرڅولو خو دا اوسه پورې لا نه دی خرڅ شوي بس دې لږ دغه کړي که نه دا مونږ لږ نور بچ لپاره ساتلي لږ بچ دی نور لو بریډینګ تیلو که نه نو دا د خرڅ چرګ دی که څوک اخلي نو مونږ سره رابطه وکړي انشاءالله وله به ښه ریټ کې ورکو او دا ورسره مادیانې دي 2 دا خو نه خرڅو دا مادیانې دي نه خو مونږ خپله بس انډې منډې اخلو او بچي کوو بچو ته بیا یږدو دې سره دا 2 بچي چې دي دا چې دي تقریبا د دې نن د ما خیال چې دا د 3 میاشتو بچي دي او دا مادیان دي دا مونږ بل ورځ چک کې دا مادیان دي دا فیمیلز دي نو چې دی دا تقریبا د 3 میاشتو دي دا لا فلحال د دې سره ریټ میټ لا نه دی راغلی او دا مونږ خرڅو هم لا فلحال نه او دې سره چې دی دا نر چې دی دا پټه دی دا مونږ ځان لپاره ساتلي دی فلحال لپاره انشاءالله دې نه به هم بریډینګلو بچ پتیلو او دې سره چې دی دې دانه کې ورته مونږ چې دی غنم دي باجره ده او زړي دي سپین زړي دي تور زړي دي او ورسره جوار دي او غنم دي نو دا دانه وله یخنۍ کې ورکو او دا دانه چې دا وله یخنۍ کې ورکو او دا پټه دی دا چې دی بس مونږ ساتلي دي اوبه څکي لګیا دي دې دانې کې چې مونږ د جوار او زړي مچولي دي وکې او دې نه علاوه چې دی دا نن ما بند کړی دی او دې چې دی دې وراني ډېرې کوي دا چرګان مرغان وخي نو ځکه مونږ دا بند کړی دی دا ورسره مادي ده او دا مادي ټول ورځ درسره ناست دی بس او دا مې نن بند کړی دی چې دا چرګان مرغان وخي دا بچي مچي شیدو بچي دي غټ واړه دا ټول وخي دي نو دې لپاره ته ویم صحیح ده بس تاسو که دا چرګ اخلئ دا چرګ د خرڅ دی مونږ سره رابطه وکړئ په احمد عمر فارم باندې زمونږ د ټیک ټاک چینل هم دی په احمد عمر فارم باندې زمونږ د یوټیوب چینل هم دی او په احمد عمر فارم باندې زمونږ د فیسبوک چینل هم دی نو تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ انشاءالله مونږ به دا تاسو له په ښه ریټ کې درکو او
دې سره سره به دا ولاګ اینډ کوم. دا چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ، بیل ایکن پریس کړئ او نور ویډیوګانو ته کښینئ انشاءالله.